او د دې اسلام د دې کور او د دې باغچې میوه دلته ملاویږي او قبر کې او آخرت کې ملاویږي. دا اسلام او باغچه اخیری مبارک پیغمبر محمد مصطفی صلی اللہ علیہ وسلم نال کلا د دې بنیاد هغه کې خو او دې صحابه او دغه سیرابی وکړه او شخت راشي وته وکړه او دې ته شپه ورځ بخوري ورکړې او خواري او محنت وکړه نو همې وې مونږ ته راورسېدلې. ډېر لوی محنت خود د رسول الله صلی اللہ علیہ مبارک په وجود میں تکلیفات تیر شوي دي. عقبہ بن ابی معید او ابی بن خلف دوستانو دوالا کافران مردی. عقبہ بن ابی معید یو رد راغی و نبی علیہ السلام سر کین است او لگی پیغمبر علیہ السلام سر مجلس ہو کو چی واپس لانو ابی بن خلف داغ دوستو وی مال اخوال را نشی ولی لکه سوچ بس ما سرنن نفس خبر ختم ستا تو دیو محمد سرکینی صلی اللہ علیہ وسلم اغسر ناستے کے چی اغسر سوک ناستا کئی سوک ولالا کئی اغسر زما تعلقات ختم الکا سے تلیوم میں چی وگورو چی دی سوی نا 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 برا دی الکا بس غلطی شوی دا بیابا نظم وی قپا یو شرط بدا موستا دوستانا واپس کی گی اغا شرط دیر خراب و خطرناک اگه خلی سر انسان تلفظ نشی کولی و در سیرت خبر در ذکی در تکو نقل در تکو نقل کفر کفر نباشد وی پیو شرط موستارو غکی گی و داده چی تب زیو دا دی دا نبی علیہ السلام نومی واغش دا اگه پا مخ با توکانی لاری با توکی و که دادی نی کلی نو دا موستا دوستانا باقی نپاتی که گی اگه بدبخت تو مخ قسی لار نبی علیہ السلام خو خیال نو هغه سره خو یې روزم تیره کړی وه تیره ورځ یې ورسره ناسته هم کړې وه او چې نږدې شو ځان یې غلی کړی و نو په هغه مبارکه چهره په هغه مقدسه چهره هغه د عرش نه غوره چهره هغه د الله په مخلوق کې د هغې نه بهترینه نیازبینه حسینه چهره خشته په هغې د سپېره لاړېتو کړې او روان شو. دا نه چې رسول الله مبارک جواب نه شو ورکولی که یو سپیړی ورکړې و ټانسانټی به پیوړی دی دومره خدای پاک پیغمبر علیه السلام له طاقت ورکړ. دا نه چې قوم یې نو ملګري نو لیکن الله ورته حکم کړی دی چې وسدع بما تؤمر ولو اعلان کوه وروسته ورته الله وایي واعرض عن المشرکین دوی ته به غږ نه کوې اعرض بل ځای وایي عن الجاهلین دا ناپوهه دي جاهلان دي وجه جهالت دی غږ به نه کوې جواب به هم نه ورکې سپیڑ جواب پا سپیڑ نور کے غق بم نکے. اللہ خپش و قرآن شریف کے آیات نازل کر اللہ خپش و یوم یعد الظالم علی یدے دا ظالم با یورز راشی پخپلو لاسونو بچکونا لگے او سبا وی یا لیتنت یا لیتنت تخستو مع الرسول سبیلا ارمان کہ دا دے ظالم ابی ابن خلف پا زیم دا پیغمبر لارنی ولی وسخوا اگر سر مرگری شوی وی نسخه بوا اگر خواک ناس وی نسخه بوا یا ویلتا لیتنی لم اتخذ فلانا خلیلا افسوس افسوس چی دی ظالم سرا دی ابی ابن خلف سرا خمیلار نوانی ولی افسوس دی چاپ لار لار دامی سکر دی لاسونو بانی چکونا بلا گئی زمارونو دامونگ چی و اسلام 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 چی غیدر تواو دا مونگ چی در تزلستل شو علماء و زیب او دا خلق کن ظلم که دا مولا دو مولا دو مولا دو مولا دا مونگ دیتا گورو که را دی اسلام دا خاطر دا پیغمبر مبارک پا نیازبین و مقدس چی کرا ظالمانو لارم تو کلی دی دا دا دی اسلام دا خاطر دا دا اللہ دا وحدانیت و دا یووالی دا خاطر دا دا دین اسلام دا خاطر شوی دی دیل باوسا مونگ مشقت نکو دیلا باوسا مونگ محنت نکو اس با مونگ دا اغیارو او دا باطلو ڈلو پلاس کے رازو اس با مونگ دین پس ہم اگا خلقو پسی کنزل کو چی سوک دا خبری مونگ تا بیانے دین پس با مونگ اگا مدرسو پسی بیام سپکا وای چی کم مدرسو کے دا پیغمبر دا دین خدمت کی سمر محنت شوی دے سمر خواری شوی دے اکثر زویم اے بندہ کستا دا رسول اللہ سرمی نہیں نستا بے اسلام سرمی نہیں
کستا د پیغمبر په دغه خکلی ما خاشقی او د پیغمبر د مبارک چهره ستا خوخی نو چې د کم اسلام د پاره دغه په مبارک چهره د ظالم کافر لاړې توکلی دي ځان به مړ کې خود د اسلام خدمت پکې نه به موټی کې ټینګ نیسی نه به کلک نیسی دا به پرېدی نه دے کے بس سر نخپو پوری داخلے گے ادخلو فی السلم کافا رسول الچارے ادخلو فی السلم کافا سر نخپے پوری پکے دنا ہو دا سر بدیم دے اسلام پنخشی مخ بدیم دے اسلام پنخشی لاسونا بدیم دے اسلام پنخشی گردے دل لاس پیڑا قول جبا غوگ اس سرگے پدے ٹولو کے بعد اسلام نخشرا والے دا خو منگتا بیادا دے پیغمبر عظمت خو ما بیا ونه منه کنه چې اسلام زما د وجې لاړ زه لګیا یم او د اسلام پسې ټوکې کوم اسلام پسې ټوکې څه دي خو چې څوک د اسلام خدمت کې هغې پسې ټوکې کول چې څوک د اسلام خدمت کې هغې کې سوړې راوښکل چې څوک د اسلام خدمت کوي هغې پسې سپک ویل چې کومو مدرسو کې جوماتونو کې د اسلام خدمت کېږي هغه سپکول ولې چې دا سپک شي دا د اسلام بنیاد دی بس بیا به خلک چې عالم دې سپک اسلام خو دې درته خی مدرسه دې سپک کړه خو اسلام خدمت دې کېږي جمعات پر سپک کوي خو اسلام خدمت دې کېږي پته ولګي دا چې ستا د په اسه وې چې زه مسلمان یم اسه وې لیکن د پیغمبر دا غخکولی مخ لاج د سره نشته د پیغمبر دا مقدس مخ او دا غ غخکولی چهره تا سره اسه وې چې زه مخکولی پیغمبر دې نه دا غخکولا دا عظمت کستا خو خو ګورسونه مهنت کړې سمره خواري کړې مونگ مخ کی دا سی زونا پراتے دی زکا ظلم خوگی گی و ظلم دردے گی رب العالمین دا عقب ابن ابی معید او اغا عبی ابن خلف دوار رستو گیر کرد دا بدر پا جنگ کی دا عقب ابن ابی معید گرفتار شو او یا کسان دا نور و کافران و سردیم گرفتار شو چه سفرا مقام تے ورا سو دا بدر نا نو صحابه کرامو درخواستونو که الله رسول دا پیجنه دا آغا نده استا مره که چه سادره چوله و او ولی ورکره و زمکی تای غرزوله و دا عقبه آغا نده چه ستا پا ملا دا بوجهل پا وینا دلره چوله ده پیروان دا آغا نده الله رسول چه ستا پا دی مبارک چهره بانده لالی تو کلی ده لیکن دا دوالو جهانو مبارک سردار دیر رحم دل وی خیر ده که اسلام قبلی بیا معاف اسلام د خاطر ما ارس ورته بخلی دی بیا ما اپنا اسلام خو نقب نو که بیا می واس ورسید بیا بدا سکوم بس صحابه ات مخ کی رسول الله مبارک فیصله وکړه وی سر تی پتور و حیخ ویت غرده وی سفرا پا مقام کی دو زائی کسر یو خواه پریوتا و تره بل خواه پریوتا دو دخت ورسید یوم یعد الظالم علا قرآن کی اللہ دا آیت دا پا حق نازل کو نور ظالمان مراد دی و دی سر کی مراد دی دا پا حق اللہ وی دی با پلاسون میں چکونا لگئی اور ارمان بکئی خو بس وقت تیری بیا او اغا عبی ابن خلف سشو اغا پا احد کی دا رسول اللہ مبارک مخیل راغی او نیزا و سروا چیزا با پیغمبر پا خپلا نیزا و آمو وجنم بے او چی سنگ را نزدے شو رسول اللہ مبارک سیر و رکوٹ گوندی چوکا و لختا و پا غی غزار ورک چی ورک چی ورک چگے والے چغه والی چې د چغو د لاسه څوک ټینګې دی نه شو ابو سفیان مرګرو ته تسکه کم زیاتی زخمی دی یو زم زخمی نه دی انیک بختور ش خلکو کې زخمونه دی لاسونه خپې د خلکو نه پری دی څوک چغه نه وای او تا باندې داغ نشته وي پته ان تاسو تشته چې د چا د لاسه والی شوي ما د چا والی پت شته درتا زما دن وجود اور کوي اور لیکن داغه د پاسم ظالم اسلام ته مخ نه ک اسلام تا شاوا او اغ غزار دلا سا خدای پاک مردار کو پا خود کی اخیرت تا رسید دا خدای گرفت تا رسید او نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم فرمائی وی پٹولو کی خراب سلے سوکتے پٹولو کی خراب او خطرناک اغا سلے دے چی پیغمبر ملکلے دے لکا حضرت یحییٰ علیہ السلام بچا وجلے دے یا دیر پیغمبران بنی اسرائیل وجلے دے دا بدبخت دی او پټولو کې خراب او بدبخت سړی د خدای په نیز هغه دی چې د پیغمبر د لاسه مړ دی دا بدبخت دی د پیغمبر د لاسه مړ شو دا دو بدبخت و دریم بدبخت څوک دی د دین علاوه امیه ابن خلف